سلام اوس هم د یولس بجو خبرونه په کندهار هوایي ډګر کې د یو پوځي چورلکې د رالوېدو له امله 15 کسان ټپیان شول. د یو سوه اویا په نوم دغې چورلکې د روزنې او تمریناتو لپاره پرواز کاوه. د کندهار د 215 متل قلو اردو مرستیال ویند وایي دغه چورلکه تېره شپه نږدې 10 بجې له پرواز وروسته د تخنیکي ستونزو له امله رالوېدلې ده. محمد عمر داودزی په سیمه ایزو چارو کې د سولې اجماع لپاره د ولسمشر د ځانګړي استازي په توګه وټاکل شو. ولسمشر په همدې اړه په یو فرمان کې ویلي ښاغلی داودزی د ملي امنیت شورا په ناستو کې هم ګډون کولی شي. له دې سره سم محمد عمر داودزی د ولسمشر په یو بل حکم سره د سولې عالي شورا د دارالانشا د مشر په توګه هم غوره شوی دی. ولسمشر غنی تېر ماښام د سولې له مرکچي پلاوي سره په ولسمشرۍ ماڼۍ کې وکتل. په دې کتنه کې ولسمشر غني د افغان دولت د اساسي کرښو لارښود او د سولې د خبرو څرنګوالی تشریح کړ. د نوموړي په وینا دغه لارښود د ټولنې له بېلابېلو اقشارو سره تر اته میاشتني لیدنو او مشورو وروسته جوړ شوی دی. د ولسمشرۍ ماڼۍ په خبرپاڼه کې د دغه لارښود په اړه نور جزئیات نه دي ورکړ شوي. د ویل ده چې افغان حکومت څه موده مخکې له طالبانو سره د خبرو په موخه یو 12 کسیز حکومتي پلاوی د عبدالسلام رحیمي په مشرۍ ټاکلی و. په هیواد کې د کډوالو او بې ځایه شویو کورنیو ته د رسېدنې په موخه د 15 وزارتونو ترمنځ د همکاریو څلور هوکړه لیکونه تېر ورځ په سپیدار ماڼۍ کې لاسلیک شول. د دغو هوکړو له مخې چې د کډوالو او بېرته راستنېدونکو پوهنې، کار او ټولنیزو چارو، عامې روغتیا او ښار جوړونې او اراضي وزارتونو ترمنځ لاسلیک شوي، یاد وزارتونه به له بېرته راستنېدونکو او بې ځایه شویو کورنیو سره همکاري او مرستې وکړي. د ملي والی حکومت اجرایه رئیس په دې مراسمو کې وویل یاد وزارتونه دی د دغو هوکړو عملي کول په خپل لومړیتوب کې راولي. د بادغیس په مقر ولسوالۍ کې د یوې نښتې له امله درې طالبان ووژل شول او 15 نور یې ټپیان دي. د بادغیس ولایت د رسنیو دفتر مسؤولین وایي دغه نښته تېره شپه نږدې 10 بجې هغه مهال پیل شوه چې یو شمېر طالبانو د سیمه ییزو پولیسو پر یوې پوستې برید وکړ. د نوموړي په وینا په دې نښته کې دو سیمه ییزو پولیسو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی او درې نور یې ټپیان دي. او یو ملا امام د غور په مرکز کې خپل میرمن ووژله. د غور د امنیه قمندانۍ د امنیت امر سید ضیا حسینی وایي دغه پیښه تېره ورځ د فیروسکو ښار په ګرمابک سیمه کې د نامعلوم لامل له مخې رامنځته شوې ده. د نوموړي په وینا یاد ملا امام له پیښې وروسته تښتېدلی خو په اړه یې د پولیسو پلټنې روانې دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله مل.